الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم باب في الاستنجاء بالحجرين امام ترمذی رحمه الله په ابواب الطهاره کې د استنجا متعلق احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر کول. نو د استنجا د متعلقات نمخ کې یو څو آداب ذکر شلو، پای کې طریقه او کیفیت د استنجا د نبی صلی الله علیه وسلم ذکر شلو. یو پای کې دا باب ذکر شلو مخ کې چې باب الاستنجاء بالحجاره، استنجا چې په کانو سره کول. پرون درس کې من دا خبره ذکر کړله چې استنجا په دریو طریقو سره کېدلی شي، یو صرف په کانو، دویم صرف په اوبو، او دریم چې جمع وشي بین الماء والحجاره. دا درې واړه طرق چې جایز دي. خو مخکې باب کې چې په حدیث د سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه کې دا جمله ذکر شوله چې نبی صلی الله علیه وسلم موږ منع کړي د دینه چې موږ استنجا وکړو باقل من 3 احجار، په کم د دریو کانو. نو په 2 کانو باندې استنجا کیږي کنه کیږي، دا غي باره کې اوس یو باب راوړي او د دینه د معلومیږي دا کوم حدیث چې په ذکر کړل د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه چې په 2 کانو باندې استنجا نه کیږي. وروسته به د باب کې به حدیث کې بخپل ذکر کیږي. باب فی الاستنجاء بالحجرین، باب د په بیان د استنجا کې په 2 کانو سره. امام ترمذی رحمه الله فرمایي حدثنا حناد وقتيبة، من ته حدیث بیان کړل د حناد او قتيبه. قال حدثنا وكيع، دا دواړه روایت فرمایي چې من ته حدیث بیان کړل د وكيع رحمه الله عن اسرائيل، هغه د اسرائيل نه نقل کوي عن ابي اسحاق، او اسرائیل چې د ابو اسحاق نه نقل کوي عن ابي عبيده، ابو اسحاق د ابو عبيده رحمه الله نه نقل کوي عن عبد الله، ابو عبيده د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت کوي. په حدیث کې دا قاعده ده کله چې متقی عبد الله راشي نو دین مراد عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وي، دلته دین مراد عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دی. په صحابه کرامو کې غالبا 300 عبادله 300 صحابه دي چې دا غي نوم عبد الله او پای کې چې د یو مشهور صحابه نو یو پای کې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دی چې لوی مشهور او فقيه او معروف عالم دی. ابو عبیده د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نقل کوي قال دا فرمای خرج النبي صلی الله علیه وسلم لحاجته، نبی صلی الله علیه وسلم روتلو د قضاء حاجت تفارا. فقال ونبی صلی الله علیه وسلم التمس لي 3 احجار. عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې ماته نبی اسلام یو چې مالا طلب کا 3 کانی چې په ایوانه استنجا وکم نو زلاړم مولا دا کانی طلب کول. قال عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي فاتيته بحجرين، مولا راول 2 کانی وروثه 2 مولا کانی راول او خوشیان مولا راول. فاخذ الحجرين والقى الروثه، نبی صلی الله علیه وسلم دا کانی رواصل او د خوشان دای گزار کله خاشنه. وقال انها رکس، او نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایي چې انها رکس دارکس دي. د رکس چې د علماء 2 معنی کړي دي، یو معنی لغوي ده او دویم معنی حدیثي ده. لغوي معنی دار چې مردود، دا مردود دي، په دې باندې استنجا کول نه دی پکار. حدیثي معنی دار چې رجسون، دا ګندګي ده، دا پلیت دي او په دې سره چې د ګندګي ازاله نه راځي انسان په نورم ګندګي کیږي. بیریکس او رجس دواړه الفاظ مترادف دي. نو په استنجا کې چې 3 کان استعمالول ضروری دي. او د دې مسلم مأخذ دا دی چې عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ته نبی اسلام ویلي دي چې التمس لي 3 احجار، ولټو زماره فارم 3 کانی. په دې حدیث کې به الروث لفظ ذکر شو. علامه تمیمی رحمه الله فرمایي چې روثه مختص دی په هغه سبب چې روزي د قشرونه او د اسنونه او د غید جنس نه، د خرون او د نور وغيرهونه. قال ابو عيسى، امام ترمذي رحمه الله فرمایي وهكذا رواه قيس بن ربيع، دا رنګي روایت کړه د قیس بن الربيع هذا الحديث، دا حدیث عن ابي اسحاق عن ابي عبيده عن ابيه الاسود بن يزيد عن عبد الله. ابو اسحاق هغه چې نقل کړه د ابو عبيده او عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنهما، هغه د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نحو حديث اسرائيل پشان د حدیث د اسرائيل. وروا معمر وعمار بن رزيق، او معمر او عمار بن رزيق روایت کړه د عن ابي اسحاق عن علقمه، د ابو اسحاق نه او ابو اسحاق د علقمه نه عن عبد الله، هغه د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه. وروا زهير، او زهير روایت کړه د عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه الاسود بن يزيد عن عبد الله.
زهير د ابو اسحاق نه، ابو اسحاق د عبدالرحمن بن الاسود نه، غد خپل پلار اسود نه، او اسود چې د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نه. وروا زكريا بن ابي زايده او زكريا بن ابي زايده نقل کړي دي عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد. ابو اسحاق نه، ابو اسحاق چې د عبد الرحمن بن يزيد نه، عن عبد الله او عبد الرحمن بن يزيد د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت نقل کړي. وهذا فيه اضطراب، نو دا حدیث چې په دې کې اضطراب دی. د اضطراب مخکې موږ خبره کړې و چې کله اضطراب په متن کې او کله اضطراب په سند کې. دلته اضطراب چې په سند کې پکې دی او علماء چې د اضطراب په کتابونو کې حل کړي دي. دلته موږ صرف لفظي د حدیث مختصر غوښتنه تشریح وکړه او اضطراب دغه بیانول تل صورت نشه. قال ابو عيسى سألت عبد الله بن عبد الرحمن، ابو عيسى فرمایي چې ما تاسو کو د عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي اي روایت في هذا عن ابي اسحاق اصح، کم یو د روایتونو په دې کې چې دا کم ډېر روایتونه چې ذکر شو د ابو اسحاق نه چې ډېر صحیح دي. په ټولو کې چې ابو اسحاق ترسي او به دغه نه چې رسول نور سند دی. ډېر راوین چې دغه د ابو اسحاق نه نقل کړي. نو ماته وي تاسو کو د امام دارمي رحمه الله نه چې د ابو اسحاق نه بده کې چې د کم یو روایت صحیح سند سره نقل لې. فلم يغزي فيه بشيء، پای کې پدې کې پیسې په سره نقل چې کم یو به صحیح نقل لې. وسألت محمدا، وما تاسو کو د امام بخاري رحمه الله نه عن هذا د بارک فلم يغزي فيه بشيء، امام بخاري مولا پدې کې چې پیسې په سره نقل. وكأنه رأى حديث زهير، او گویا کې امام بخاري مولا لیدل د حدیث زهير عن ابي اسحاق عن عبد الرحمن بن الاسود عن ابيه عن عبد الله اشبه. گویا کې امام بخاري مولا لیدل د حدیث زهير د ابو اسحاق نه، ابو اسحاق د عبد الرحمن بن الاسود نه، د خپل پلار اسود نه، هغه عبد الله بن مسعود رضی الله عنه نه اشبه ډیر مشابه، یعنی ډیر صحیح حدیث دی. ووضعه في كتابه الجامع، او دا یخود د خپل کتاب الجامع. واصح شيء في هذا عندي حديث اسرائيل، امام ترمذی رحمه الله فرمایي چې په دې کې ډیر صحیح حدیث زما په نسبت چې حدیث د اسرائیل له او وقیس او حدیث د قیس عن ابي اسحاق د ابو اسحاق نه. دا دوه حدیثونه چې اسرائیل پکې د ابو اسحاق نه نقل کوي او قیس پکې د ابو اسحاق نه نقل کوي. عن ابي عبيده او ابو اسحاق د ابو عبيده نه، عن عبد الله او ابو عبيده د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه، لان اسرائيل اثبت واحفظ، وځکه اسرائیل چې دا ډیر ثابت دی، ډیر اثبت دی او دا چې ډیر یادون کې دی او احفظ له حدیث ابي اسحاق د فرد حدیث د ابو اسحاق من هؤلاء د نور کسانه. وتابعه على ذلك قيس بن الربيع، او متابعت کړي د ابو اسحاق په دې سره قيس بن الربيع. وسمعت ابا موسى، وما اوردل د ابو موسى محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يقول فرمایل سمعت عبد الرحمن بن مهدي، وما اوردل د عبد الرحمن بن مهدي يقول چويلي ما فاتني ندي پوت شوی زمانه الذي فاتني هغه څه زمانه پوت شوی دي من حديث سفيان الثوري، د حديث سفيان الثوري رحمه الله نه، چې سفيان الثوري رحمه الله د ابو اسحاق نه نقل کوي. الا لما اتكلت به، مگر دومره ده چې کله ما په غبن اعتماد ونکونو بدغه سره علی اسرائیل په اسرائیل باندې، لانه كان ياتي باتم. ګورم د اسرائیل مقابله کې چې ما په ابو اسحاق باندې چې اعتماد ونکو، ځکه ابو اسرائیل چې د حدیث پورا راولې دي. قال ابو عيسى، امام ترمذی رحمه الله فرمای وزهير، قال ابو عيسى وزهير في ابي اسحاق ليس بذاك، وزهير چې ابو اسحاق ليس بذاك، دا ليس بذاك دا دغه نه دی، لان سماعه منه باخره، ځکه سما د ابو اسحاق نه چې په اخره کې شوی دا. سمعت احمد بن الحسن، ما احمد بن الحسن رويدل يقول فرمایل سمعت احمد بن حنبل، ما رويدل د امام احمد بن حنبل رحمه الله يقول فرمایل اذا سمعت الحديث كل جت حديث واور عن زائده وزهير، د زائده او د زهير نه فلا تبالي الا تسمعه من غيرهما، وتدا باک مکو چې تا د دوه نه علاوه د نور چا اوریدل. الا حديث ابي اسحاق، مگر دومره د حدیث د ابو اسحاق په دې کې چې باک کوا، حدیث د ابو اسحاق په دې کې چې باک کوا مطلب دا چې زهير چې کله د ابو اسحاق نه نقل کوي نو پای کې باک کوا او نور حدیثونو کې باک مکوا، یعنی نور حدیثونه صحیح دي او صرف دا حدیث کې صحیح نه دي. وابو اسحاق، ابو اسحاق څوک دی؟ وی اسمه عمرو بن عبد الله السبيعي الحمداني، دونم دی عمرو بن عبد الله السبيعي الحمداني. وابو عبيده بن عبد الله بن مسعود، او ابو عبيده دا زوی د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دی. لم يسمع من ابيه، هغه د خپل پلار نه حدیث نه دی اوریدل، یعنی دی ابو عبیده د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه اوریدل نه دی. ولا يعرف اسمه، او نه پیژندل کیږي، نه پیژندل شي نوم د ابو عبیده، چې ابو عبیده سنوم نه د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه زوی د سماعت ثابت نه او د نوم نه دی معلوم، او دا چې صحابي نه دی بلکې خاطر تابعین کې دی. حدثنا محمد بن بشار
امام ترمذی رحمه الله فرمایي چې من ته حدیث بیان کړی د محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة، من ته حدیث بیان کړی د محمد بن جعفر او شعبه روایت کی عن عمرو بن مره هغه عمرو بن مره روایت کی قال فرمایي سألت ابا عبيدة بن عبد الله ما تپوسو کو د ابو عبيده بن عبد الله بن مسعود نه هل تذكر من عبد الله شيئا ایت ذکر کې د عبد الله بن مسعود نه شی قال غلط ول چلانا وزته هیڅ شنه نقل کوم یعنی هغه په خپل د اقرار کړی چې زما سمام او زما اوریدل د خپل پلار عبد الله بن مسعود رضی الله عنه ثابت نه چې ماته یو حدیث نقل کړي او زه تاسو ته بیان کوم. نو د حدیث کې دا مسله ذکر شوله چې د درې کانو په کم باندې استنجا کول دا نشته کو څوک چې دوه کانی نبی رسول الله دلته چې دوه کانی استعمال کړي نه په دې کې دا نشته چې نبی صلی الله علیه وسلم دا خاصنه گزارلی او بیتلی او په دغه دوه باندې کړي شي بل کانی سره ملګری کړي هو د دوه کانو نه په کم باندې چې د درې کانو په کم باندې استنجا نه کیږي ځکه الته امر دی التمس لي 3 احجار او مخکې د سلمان فارسی رضی الله عنه په حدیث کې دا نه ذکر شولا چې وان نستنجي باقل من 3 احجار من نبی له منکلی ودینه چې موږ استنجا وکړو په کم د درې کانو باندې په کاذر چې انسان کله په کانو باندې استنجا کوي نو چې د درې کانو نه کم کانی استعمال نه کی. سبحانك الله.